بسم الله الرحمن الرحیم. دا وخمونګه په سوات د لنډاکې نه بره مین سوات روډ باندې د بلال کبانہ ھوټل سره ولاړ یو. دا ځای چې کوم دی ډېر زیات د پخوانه مشهور دی. د دې سپیشلټي دا ده چې دلته یو خوراک پخېږي، هغې ته چکن هانډي وایي. دا چکن هانډي سپیشل چې کوم دی په پښتو غوړو کې پخېږي او چرګ د خاورو په کټوۍ کې په داسې انداز پوخ کړي د هغې ټیسټ یقینا دا وخت مونږ د کارټلن کالج پروفیسران راغلي او د دې دا ټیسټ مونږ وخوړو. یقین وساتئ چې کوم نور خوراکونه هغه پاتې دي. نو د دې زه دا وایم د ویډیو په ذریعه باندې دا د دې سپیشلټي ده. دلته تاسو راځئ، تاسو ته هر قسم سهولت یې ډېره مهذبه عمله ده، ډېره ښکلې سروس کوي ډېر زیات. او د پارکینګ هم شته، د ګاډي درول ځای هم شته، د مونځ او اودس دپاره ځای هم دی او د زنانو دپاره چې کوم دی نو هم هغه د پردې انتظام دی. نو دې سره دوی میان هم پخوي او هغه میان چې کوم دی د دې شاته سیند نه هم رانیسي. هغه میان هم ډېر زیات خواږه دي، هغه بالکل تازه وي او دې سره نور میان هم میلاویږي. دا د دې یو سپیشلټي ده. الله پاک دې وکړي چې دا زموږ د ځای آباد وي او دا شانته خلک راځي او دوی د ډېر آباد دي او دوی د شان سروس ورکوي. د دوی ډېره مننه، موږ ډېر زیات قدر وکړو، ډېر زیات عزت یې وکړو. ډېره مننه، شکریه. جزاک الله، ډېره مننه.